اوریدونکو درنو پښتنو ما چې څنګه په خپل فیسبوک پیج باندې تاسو ته ویلو چې موږ به زو فرمان شعر به عملومو نو فرمان شعر نن راغلی دی او د خیبر ټي وي آفس ته راغلی دی او دا زموږ سره ناست فرمان السلام علیکم وعلیکم السلام او زه تاسو صرف یو خبره درته کوم چې فرمان که څه صوبه د ترګې کړي دي او زما کلیوال هم دی په دې لحاظ سره نو دا یو ډېر زیات یو معصوم انسان دی تاسو وګورئ چې دې چې کوم شاعري کې نو دې کې هیڅ قسمه ډراما بناوټ یا په دې کې دغه شان څه خبرې نشته او دا د شاعري د زړه اظهار دی د شاعرۍ په شکل کې او خدا د زړه آواز دی او یو ډېر انتهایي ساده انتهایي معصوم کس دی نو زما دا تاسو سره بالکل کمیټمنټ کوم چې د نن نه پس چې کله هم زه د فرمان ولې سره پوسټ کوم انشاءالله نو زما په ذهن کې هم دک کوي چې دا فرمان شاعر چې کوم دی نو دا یو ساده هلک دی دا یو ماشوم هلک دی دا په خپل د ژوند په هغه سټیج کې دی چې دا ډېر زیات ینګ دی هلک دی دې به زده کړه کوي او ډېر شاعران داسې دي چې هغې د بل شاعر نه شعرونه پټي کلامونه پټي نو کم سے کم فرمان چې کوم دی نو هغه د دغې ګناه نه بچ دی دې چې د ده چې هر قسم شعر دی که هغې ترتیب کې وسه مسلې هغې په ردیف او کافیه کې په وزن او بهر کې به فرق وي خو د ده چې کوم جذبات کې تاسو یقین وکړئ چې هغه بالکل سوچه دي بالکل ساده زموږ چې کوم د پښتنو کوم عام کلیوال ژبه پای کې شاعري کېږي فرمان نه تو زما